د زمرودو غر دې هم ستا شي واه واه سپوږمۍ دې ستا شي لمر دې هم ستا شي د ایوان غټه چوکۍ هم ستا شو او د مشرۍ دا پګړۍ هم ستا شو د زمرودو غر دې هم ستا شي سپوږمۍ دې ستا شي لمر دې هم ستا شي د ایوان غټه چوکۍ هم ستا شوه د مشرۍ دا پګړۍ هم ستا شو خو ما له یمن په بدل کې راکړه څوکیداري په خپل محل کې راکړه بیا په اوږدو خوبونه کوه چې زه ژوندی یم نو ویشونه کوه پښتون زلمی یم د ننګ سړی یم د ایرانو تورو د جنګ سړی یم د ټوپک جنګ تاړو جنګ نه وایم زه ځینې رنګ تاړو رنګ نه وایم پښتون زلمی یم د ننګ سړی یم د ایرانو تورو د جنګ سړی یم د ټوپک جنګ تاړو جنګ نه وایم زه ځینې رنګ تاړو رنګ نه وایم ته لږ په ښه نظر خالي وګوره نو بیا زموږ ایمانداري وګوره ته لږ په ښه نظر خالي وګوره نو بیا زموږ ایمانداري وګوره د خدای خوښېږي عاجزي خو وکړه ته یو څو ورځې ملنګي خو وکړه چې دا خپل سر درته کچکول کې کېدم چې سپین او زر درته کچکول کې کېدم جومات کې په منبر ناس مولا خپله قیسه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیسه وکړه او زه غلی پاتې نه شم چې ما خپله قیسه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې او دې لیونې ونه کړې په چا پسې کنځلې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې او دې لیونې ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یې پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحاله خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زمړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې پکار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرودي پیداوار دی موږ په هغې وطن کې لوږې تېروونه